د پښتونخوا د اوبخور په ځمکو کې د غنمو لونه شروع شوي دي چې کروندګر او زرعي ادارې امید لري چې پیداوار به سخت کال ښه ترلاسه کیږي. د زراعت ادارې څرګندوي چې ښه پیداوار وجه د موسم د مقابلې تخم سره د خورې او سرو پوره استعمال او د مرضونو په وخت مخنیوی دی. د چارسدې ضلع ډایرکټر علی خان وویل چې د توسیع زراعت ادارې کار دا دی چې په پیداوار کې اضافه په مختلف ساینسي طریقو وکړي. دې زیاتوي چې سخت کال 2000 هکټره باندې زیات غنم کرلی شوي دي چې حسمانې هم په وخت شوي دي. پیر سباق 2015، پیر سباق 2013 ودان خیسته دا تخمونه مونږ زمیدار ته ورکړی دي او سکهاله مونږ زمیدار ته 8637 بوجه د غنم ورکړی دي. 8637 ایکړه د کوم دي دا نوی تخمونه کرلی شوی دي. دیتا بیلنس ډوز او فرټیلایزر کوم دي، ریکومنډیشن کوم دي، صحیح مونږ ورکړی دي، زمیدارو استعمال کړی دي او سکهاله کوم دي نو غنم او فصل ډیر زیات ښه دي او د تیرشوي کال په نسبت باندې چې کوم دی سکل بیماری هم کمه وه، خو ټیم په ټیم چې کوم دی زمیندار خپل د ګیاګانو د جړی بوټي دوایانو چې کوم دی هغه استعمال کړي دي او د فنجیسایډ سپرے چې کوم دی سرخی سپرے په ټیم شوی وه. څنګه محکمه چې کوم دی نو زمونږ د اګریکلچر ایمرجنسی پروګرام لاندې چې کوم دی فنجیسایډ راغلی وو هغه مونږ زمیندار ته ورکړي دي په ټیم سپرے شوی ده او فصل ان شاء الله ډیر زیات خولې دي، ډیر برابر دي، هارویسټینګ شروع دي. د چارسدې د اوبخور ځمکې کروندګر انعام الله په پټي کې لو شروع کړی دی. دې د بې وخته باران نه هم یریږي چې وریځې پې چکر وهي. سږ کال هو غنم خو خو بارانونه شروع شو، دا سرخی مرض راغی هغې لږ خراب کړل. موږ پې سپرے مې وکړه، اوس ګزاره کوي او بدلونه شروع دي په علاقه کې هم شروع دي. زمونږ غنم هم پاخه دي، بس شکر دی سږ کال غنم ډک دي. د پښتونخوا د نیمې نه زیات ځمکه بارانی ده، خو د چارسدې ټوله د اوبخور لاندې ده. د شعبې توسیع زراعت د وینا تر مخه د چارسدې په 3000 هکټره کې په 4500 هکټره باندې سخت کال غنم کرلی شوي دي چې د یو اکڑ نه د 4500 منه نه زیات د پیداوار اغشتو امید ساتي. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ډیوا، چارسده.